تازه خبر ده طالبانو سخت غوسه د پاکستان حکومت ته. ملا یعقوب وای پاکستان افغانانو لپاره بمونه او بارود را لېږلي. پاکستان تازه افغانستان ته څومره وسلې قاچاقي لېږلي او په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي؟ دا وسلې چیرته نیول شوي؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د طالبانو مالی وزارت په یوه اعلامیه کې ویلي د تورخم ګمرک د ترانزیت د تشریح مدیریت کارکوونکو په یوې وارداتي سوداګریزه محموله کې 14 توپنچي 22 شاجورونه او 315 عدد مرمۍ چې د موټر په سیټ کې ځای پر ځای شوي وه کشف او نیولي دي. دغه مهمات په قاچاقي ډول له پاکستان څخه افغانستان ته راوړل کېدل. په تړاو یو تورن کس هم نیول شوی دی. بلخوا د هلمند په لشګرګاه کې ګڼ شمېر سپکې او درنې وسلې او نظامي تجهیزات نیول شوي. د 215 اعظم قول اردو اړوند د لومړي پلې بدري لیوا د کشپي او استخباراتي منصوبینو له لوري د کشپي راپورونو پر بنسټ د هلمند ولایت مرکز لشکرګاه ښار اړوند بولان په سیمه کې د تصفیوي عملیاتو پر مهال ګڼ شمېر سپکې او درنې وسلې او نظامي تجهیزات ونیول شول. په دغو عملیاتو کې 3 میله کلاشینکوب، یو قبضه راکټ، یو میل پیکا، 2 میله ام 14، یو چیرکی هاوان، 14 لاسي بمونه، 3 پایی مخابری، یو قاب د شپې دوربین او ګڼ شمېر بیلابیل ډول نظامي تجهیزات شامل و لاسته راغلي دي.